Bismillahir Rahmanir Rahim. Munga object oriented programming, the class of the object or the dakhchukum internal mukhtalif kism features di. Aga mung wakatal member function, member data, private access specifier, public access specifier, constructor, constructor overriding, constructor overloading. Ta mukhtalif kism mung wakatal. Us mung pa dakh ke da gurush, for example, mung ba pa your function ke normally pa parameter list ke kataw so sa pare wakaso مختلف قسم ډیټا ممبر په پیرامیټر لیست کې به تاسو کتلی او دا چې څومره ډیټا ممبر په دغه لیول پر تاسو کتلی او ذهن کې مراوستن او دا به شی دا به بلټین ډیټا ټایپ وي مطلب یا به انټیجر وي یا به فلوټ وي یا به ډبل وي یا به لونګ وي یا به کریکټر وي یا به سترنګ وي اوس موږ په دغه کلاس کې مینلی فوکس په چشي باندې کوچو په یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ کې به یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ از ا پیرامیټر سرنګ درومي په یو یوزر ډیفاین فنکشن کې یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ نورمالي موږ ورته سي اوبجیکټ یو په دغه پروګرامینګ لینګویج کې په یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ یا اوبجیکټ په موږ په یو یوزر ډیفاین فنکشن کې په پیرامیټر لیست کې سرنګ پاس کوو خدل ته موږ یو کلاس واخستو چې شي په نامه باندې د ټریول په نامه باندې یو جنرالایز کلاس ته اوس کوم څومره مطلب د انټرنل یا بلټ ان ډیټا ټایپ وګسو د ټریول په نامه باندې موږ سر کې ډیټا ټایپ نشته نو دا چې شي وکړو موږ په خپل باندې یو کلاس جوړ کړلو د ټریول په نامه باندې ځکه چې موږ سه انفورمیشن د ټریول ریلیټډ سٹور کې دلو ورستل په دغه کې کوم وکسو په پرایوټ ایکسس سپیسیفایر کې په سنگل لاین کې موږ ملټي ویریبل شکل د ډیکلیئر کړل کیلومیټرز د پاره او هارز اگین ټو د پاره اوس ا دغه انیشلایزیشن د پاره دغه چکم د پرایوټ ایکسس سپیسیفایر ویل یوز دی ډیټا ممبرز دی ا دغه انیشلایزیشن د پاره مونږ به چې استعمالو پبلک فنکشن استعمالو نو پبلک فنکشن اولنای پبلک فنکشن چې د ډیفالت د انټیجر ټایپ ویل یو نه مونږ کوو نو دلته مونږ ډیفالت کنستراکټر ویل کلو خو کوډ پکې مونږ په خپل ویل کلو نو ځکه مونږ شی ویل کلو ډیفالت کنستراکټر اوورایډینګ ویل کلو په یو سټېټمنټ کې تاسو چې کړای شو انیشلایزیشن د ملټیپل ویریبل د سیم ټایپ هم کړای شو دلته مو کیلومتر ولي کلو هارز مو ولي کلو په منځ کې مو ایکول یا اسایمنت اپریټر لیکلای او په اخر کې مو شی ولي کلو زیرو مو ولي کلو د ز په ملټی سټېټمنټ کې لیکلای شم په یو سنگل سټېټمنټ کې لیکلای شم مختلف ورژن مختلف طریقې کار د سټېټمنټ لیکلو دا وړه وړه پوینټونه ایدا نوٹ کوو چې دا داسې قسمه کېدای شي مخکې به تاسو په خپل باندې بیا د یوز وکړو چې کوم ځای کې ایدا یوز راتلای شي اصل کې کوډ کې به همیشه لپاره کوشش دا کې چې تاسو سره د کوډ سایز څومره کم وي او کار ډیر کی نو ای موږ سره چې افیشنت پروګرامینګ وي خدل ته موږ لوندې د صرف د میسج د کتو لپاره چې آیا دا د ډیفالت ویل یو نه انیشلایز شول کنه دلته موږ په سی اوټ سټېټمنټ باندې یو میسج هم سره ویلی کلو خدغه نه بعد موږ په کې څه وکړلو اوس چې دا کوم پرایوټ ایکسس سپیسیفایر لاندې کوم ډیټا ممبر موږ لیکلی دی په کنستراکټر خو د ډیفالت دغه ټایپ نه انیشلایز کړو اوس پکې موږ جنون ډیټا اچو نو ډیټا چالو د پر موږ شی وکړلو لکه مخکې کا وکسې موږ به سیمپل ګیټ لیکلای او نو اس ضروری نه اشار وخت به دا ګیټ وي ان پورتون لیکلای شي ګیټ ډیټا هم لیکلای شي نو دلته موږ د نامه ول چې کړه صرف تاسو اوس نه ذهن کې دا چې دا کمپلسری دا مست و لیکلو ښه خبره ده ځکه چې جنرالایز دا موږ سره په مختلف پروګرامینګ کې د ډاینامیک د ډیټا انټر کې دوه پر ګیټ فنکشن استعمالیږي خدا سینا چې بس تاسو یې فرض وګڼو ک مطلب یا وګڼو چې دغه بغیر به دلته دا کور نه کی زکه لیکل شي بار بار دلته موږ د فنکشن لسنه مور کړه ګیټ ډیټا ورکړه لسله ځکه چې موږ ډاینامیکلی پر ان ټایم باندې په دغه کوم ویریبل دی د پرایوټ ممبر ایکس سپیسیفایر نه لاندې دا موږ چې شي ګدا موږ انیشلایز کوو انټر کا چې څومره ټریولینګ تو کړه په کیلومتر کې په دغه ویریبل کې به کیلومتر راشي انټر کا په څو غنټې کې دا ټریول کړه نو دغه کې به ټریول راشي مله هغه ټایم راشي چې څومره ټایم دی خدغه نه بعد په شو باندې به شي په دغه باندې به موږ سره ډسپلی کیږي دا ویډیو چې کومه دا به موږ سره مطلب څومره کیلومتر ډیسټنس په څومره ټایم کې کور کړی دی دا لپاره موږ د شو فنکشن ویلی کلو اوس دلته پکې یو فنکشن موږ ویلی کلو چې شي په نامه باندې خدا اوله نه خبره ده چې که سیګنیچر ته موږ وکړو نو دغه موږ ته پته لګي چې دا یو فنکشن دی کوم فنکشن دی یوزر ډیفاین فنکشن دی څه مطلب سرنګ یوزر ډیفاین فنکشن دی نارمل یوزر ډیفاین فنکشن دی ځکه چې موږ سره دغه ریټرن ټایپ موږ سره ویلیو په لاس سټېټمنټ کې د ریټرن سټېټمنټ په ترو باندې نه ریټرن کوو ځکه دلته موږ وایډ لیکلای دی دغه فنکشن لم نامه اډ ور کړنو چې اډ ور کړنو میننګ فل نامه دا اټ مین چې د انټرنل چې دغه کوم ډیفینیشن بلاک دی په دغه کې به اډیشن کیږي پکې بل خبره ده چې دلته موږ شی ور کړلو دلته موږ انټرنلی دغه یو ډیټا ممبر ور کړلو لکه سرنګ موږ لیکو انټیجر نم نو دلته موږ سره څه دی
دلتا ٹری والی مونږ سره یوزر ډیفاین اون دغه کلاس په دغه فنکشن کې دغه اوبجیکټ از ا پیرامیټر مونږ پاس کوو نو چې دغه کلاس اوبجیکټ پیرامیټر پاس کینو دغه کلاس دلتا مونږ شی وکړو کلاس نامه ولي کلا او دلتا مونږ شی وکړو دغه کلاس اوبجیکټ هم جوړ کړلو نو دلتا مونږ سره په دغه ویریبل کې به کمپلیټ اوبجیکټ سیو کیږي ګوره په ویریبل او په اوبجیکټ کې فرق دی په ویریبل کې به صرف مونږ سره پراپرټی سیو کېدل اوس که مونږ اوبجیکټ وکړو په اوبجیکټ کې مونږ سره پراپرټی پلس فنکشن دواړه انکیپسولیټ شوي دي په یو سنگل بلاک کې نو دواړه به دلته مونږ سره راځي خو بیا دلته مونږ یو شی وکړو یو ټیمپرری ویریبل د چشي کلاس والا جوړ کړو د اوندغه کلاس والا جوړ کړلو ځکه چې په دغه اوبجیکټ کې که دلته زه تاسو ته په بورډ باندې ډرا کړم چې په دغه اوبجیکټ کې به څه شی وي په دغه اوبجیکټ کې فار ایگزامپل دلته مو یو اوبجیکټ په مین بلاک کې یا په مین پروګرام چې کوم مین فنکشن دی دلته مو څه شی وکړلو مو دغه د ټریول کلاس یو اوبجیکټ جوړ کړلو فار ایگزامپل هغه مو څه شی وکړل هغه مو اینا ما ورکړله دا کوم کلاس ولای دا مونږ سره د ټریول کلاس دی اوس د ټریول کلاس چې څومره کریکټرستکس دي څومره فنکشن دی یا به ټول دغه کمپوننت وي نو مونږ سره دلته څه شی دی یو ویریبل دی په دغه کې څه په نامه باندې کیلومیټر په نامه باندې بل یو ویریبل دی د هار په نامه چې ګینټې پکې سیو کیږي دا دوی مونږ سره څه دی دا مونږ سره پرایویټ ایکس سپیسیفایر نه لون دی نو دا پرایویټ ډیټا ممبر دی دغه نه بعد مونږ سره فنکشن دی شو فنکشن دی را سره ګیټ ډیټا فنکشن دی را سره دغه نه علاوه دغه کلاس کنسټرکټر دی او دغه نه علاوه مونږ سره څه شی اډ والا فنکشن دی اوس د اډ والا فنکشن کې دلته مونږ سره څه د دغه کلاس یې مونږ سره څه شی پاس کیږي اوبجیکټ پاس کیږي او دلته بس سیمپل شی ولیکم اوبجیکټ په ولیکم اوس فار ایگزامپل که مونږ وکړو په دغه کلاس په دغه اوبجیکټ کې څه شی مونږ سره کیلومیټر دا ویریبل هم پکې پروت دی په دغه کې هم پروت دی ایکسس کې دوه لپاره د مختلف قسم فنکشن مونږ استعمالوو دلته اوس انسایډ مثال په تور باندې په دغه کې دننه مونږ سره څه شی دا ټول چې څومره ممبر هم دي په کلاس کې دننه ایکسسیبل دي فار ایگزامپل که دا وکسي اوټسایډ د کلاس دلته مو یو اوبجیکټ مثال په تور باندې جوړ کړلو نو دا اوبجیکټ کې دا کیپیبیلیټی ده چې دغه کلاس چې کوم پبلیک ممبر دي دا به ډایریکټ ایکسس کولی شي پبلیک ممبر او چې کوم مونږ سره پرایویټ ممبر دي پبلیک ممبر یې مونږ سره ډایریکټ دا ایکسس کولی شي او چې کوم پرایویټ ممبر دي پرایویټ ممبر یې مونږ سره دا ډایریکټ نشي ایکسس کولی یې دغه لپاره به پبلیک ممبر او د پبلیک ممبر په تور باندې به مونږ سره څه شی کې دا ډایریکټ چې کوم دا ممبرز دي دا ممبر انټرنل دا پرایویټ ممبر دا به ایکسس کوي خو دلته مونږ څه شی وکړلو یو اوبجیکټ هم جوړ کړلو اوس دلته ګوره زه تاسو ته مین بلاک لره چې راشه مونږ نه به تاسو ته کلیر شي فار ایگزامپل دلته مو د ټریول کلاس څه شی واخستو دوه اوبجیکټ مې کریئټ کړل یو مې د مای په نیم باندې یو مې د یور په نیم فار ایگزامپل زم څه ټریولنګ کوم تاسو هم څه ټریولنګ کوو تاسو به هم په څه ټایم کې ټریولنګ وکړو زه به هم په څه ټایم کې فار ایگزامپل دغه ځای نه روان شو تاسو په دغه سیډ روان شو زه په دغه سیډ باندې زه کابل ته ورسېدم تاسو اسلام آباد ته ورسېدو ډیسټینیشن ته دواړه ورسېدو څومره ټایم کې اوس مونږ چې کوم سورس پوینټ دی یا سټارټنګ پوینټ دی دا سیم دی څومره ډیسټنس تا په څومره ټایم کې کور کړو تا څومره ډیسټنس په څومره ټایم کې دا دواړه سره جمع کال دي چې دواړه چې کوم انټیټي دواړه اوبجیکټ دي دغه څومره ډیسټنس په څومره ټایم کې کور کړی دی نو دغه لپاره اوس مثال په تور باندې ډاینامیکلی مونږ په دغه کې په چې کوم مونږ سره کیلومیټر دی په هارز دی په دغه کې ډیټا اچو چې ډیټا اچو دغه لپاره مونږ شی وکړو دا مای ګیټ فنکشن دلته مونږ سره څه دا ډیټا شته دی دا ګیټ ډیټا فنکشن دی نو په دغه اوبجیکټ سره مونږ شی وکړو ګیټ ډیټا فنکشن کال کړلو په ګیټ ډیټا فنکشن کې مونږ سره څه کیږي پر ان ټایم باندې ویل یو انټر کا څه شی لپاره دلته تاسو وکړو ګیټ ډیټا کې څه دی څومره ټریولینګ د کړه په کیلومیټر کې آ انټر کا په څومره ګنټې کې د کړه ګنټې انټر کا دا په چې شي کې راشي په دغه دوا چې کوم ویریبلز دي د پرایویټ ایکسس میسیفایر په دغه کې براوشي اوس دغه باندې مو شی وکړو شو مکړلو په شو فنکشن کې مونږ سره څه کیږي چې څه شي کومه ډیټا ته انټر کړي یا بدل ته شو شي چې ته دمره کیلومیټر په دمره ګنټې کې ټریولینګ کړه دی خې دغه نه بعد مو سره څه بیا یور مطلب ته دا ګوره سیمپل که په دا کې کنفیوز کېږو په دا مای په یور کې نو دلته اے او بی ولیکو چې یو انټیټي اے دا هغه دمره ټریولنګ کړی بل بی دی هغه دمره کړی اے نه هم پښتنه کې چې څومره ټریولنګ په څومره ټایم کې کړی بی نه هم کې او شو والا فنکشن باندې مونږ شو کوو اوس مونږ شی کوو د اے چې څومره ټریولنګ کړی دا مونږ جمع کوو چې شي سره د بی والې سره نو دلته مونږ شی وکړلو همیشه لپاره چې د دغه کلاس فنکشن کال کې د دغه کلاس په اوبجیکټ باندې بی کال کې نو دا مو سره دغه کلاس اوبجیکټ دی مای اوس دغه فنکشن کې دلته به پیرامیټر یا به پکې پیرامیټر یو پکې نه وي خو فی الحال مونږ په دغه کې که سیګنیچر له لوړ شو په دغه کې مونږ شی ورکړی چې دا به زون کې یو ویلیو راوړي د کوم کلاس ټایپ ویلیو به راوړي د اوندغه کلاس ویلیو به راوړي نو دا کلاس مو څه وکړلو فار ایگزامپل د یو ور مچ شی کړی دلته ال دلته مو څه دلته مو ول نامه سیم ساتلی صرف تاسو کنفیوژن د ختمېدو لپاره چې دغه ځنه چې کومه ویلیو درومي دغه ټایپ شی دی
دا د کوم ټایپ ویلیو ده د ټریول ټایپ ویلیو ده کنه ګوره دلته وکسو دا مو سره په د یورو په مای کې که کنفیوز کیږو شی وشو بیا بجلی لاړه خو دلته به زه چې د بجلی روسیا پرې به زه دا ریپیټ کړم دا مه ای کړلو فار اگزامپل دی مو سره ای دی دلته مه څه شی کړلو دا مه بی کړلو دوه کسان دي دوه انټیټی دي ای او بی فار اگزامپل په ای کې مه ډیټا انټر کړله په ګیټ فنکشن بیا مه شو کړله بیا مې چې شو کړو په بی کې مې ډاینامیکلی ډیټا شو انټر کړله بیا مې شو کړله د ایډ کې دونه بعد مطلب مخکې دلته مې دواړه ډیټا مې ډاینامیکلی انټر هم کړل او دواړه مې چې ډسپلی هم کړل دغه نه بعد زه غواړم چې دا ای والا چې کومه ډیټا ده دا زه د بی سره جمع کړم نو دا به په څه شي باندې جمع کیږي اوس ډایرکټ خو یې زه نشم جمع کولی ځکه چې آبجیکټ دی آبجیکټ باندې خو ته ډایرکټ دغه په نیکس کلاس کې یا کوشش کوم چې په دغه کې په نیکس پروګرام کې زیر ته وښوم چې فار دلته یو کوېسچن دا پیدا ویږي چې فار اگزامپل دا ای مې ما سره یو آبجیکټ دی او دلته ما څه شی وکړلو ما سره یو بیم یو آبجیکټ دی په نارمل کې چې کله مونږ سره دا څه شی وي دا انټیجر ټایپ وي فار اگزامپل یا اینی دا بلټ ان ډیټا ټایپ وي نو مونږ څه شی لیکو مونږ ای پلس بی لیکو دلته زه اوس دا دواړه سره جمع کوم په دغه کې دا ویلیو د دغه سره جمع کوم چې دلته کومې مونږ سره دا کیلومیټر دی ور سره چې کوم د هارز دی دا سره دواړه جمع کوم نو نارملی دا په ای پلس بی باندې نه کیږي دا چې جمع کوم دا به زه په څه شي باندې جمع کوم دا زه په فنکشن باندې جمع کوم وجه یې دا چې دا ویریبل سمپل نه دی مونږ سره یو فنکشن دی او په دغه فنکشن کې نه صرف مونږ سره ډیټا ده بلکې په دغه کې فنکشن هم دي مختلف قسم فنکشن دي نو دغه فنکشن په وجه باندې ډایرکټ مونږ سره اصل کې دا چې دغه مونږ آپریټر نو دا فلیکسیبیلیټی به په نیکس کلاس کې زه تاسو ته وښیم چې که مثال په تور باندې زه غواړم چې دوه آبجیکټ سره ډایرکټ په څه شي باندې زه مثال دلته مو ولیکلو دا مثال د کلاس ما سره څه شی ټریول دی د ټریول کلاس مو ولیکلو سی ای او بی د ای کې مو ویلی واچله په بی کې یا مو سټیټیکلی واچله یا مو ډاینامیکلی واچله فلحال په دغه لیول باندې دا څه شی دا نه ویلیډ سلا زه آبجیکټ ډایرکټ نشم آپریټر دا نارملی مونږ سره دا ډیفاین دی د څه شي دپاره آپریټر مونږ سره ډیفاین دی چې فنکشنلیټی وکړي د نارمل ډیټا د پاره نارمل ډیټا ته مونږ سی یو د بلټ ان ډیټا ټایپ د پاره دا ډیفاین دی اوس که زه وغواړم چې دا مو سره د دغه سره هم فنکشنل شي نو دا یو کنسپټ دی چې مونږ وخت سی یو وخت مونږ آپریټر اوورلوډینګ څه کلم چې ته وغواړې چې تاسو سره د دوو آبجیکټ ایډیشن ملټیپلیکیشن یا چې څومره آپریټر دي نارملی مونږ سره آپریټر چې کوم د میتمیټیکل آپریشن د پوره کیږي مونږ سره دوه قسمه آپریټر دي یونری بلکې درې قسمه دي خو نارملی د میتمیټیکل آپریشن د پوره مونږ دوه قسمه استعمالوو پلس پلس ماینس ماینس دغه مونږ ته یو دغه مونږ یو یونری آپریټر ور سره بل څه شی پلس ماینس ملټیپلیکیشن ډیویژن دا مونږ سره څه شی دی مونږ سره باینری آپریټر دی اوس په دغه کیس کې کوم وو کو مونږ څه شی کو مونږ دا باینری آپریټر پلس استعمالو خو چونکه دلته ای مونږ سره آپریټر اوورلوډینګ نه شوی ای دغه وجه نه دا کور مونږ په څه شی باندې کو مونږ په فنکشن باندې کو په فنکشن کې یو فنکشن مونږ از ا کالینګ آبجیکټ واخستو دغه سره مونږ فنکشن کال کوو بل مونږ په پیرامیټر کې واخستو نو په پیرامیټر کې چې کوم پاس شوی ای مونږ سره بجلی شته کنه ولګو دل تک تاسو خیال وکړو دل تبم دا زت شیکم اب بیکم خدل تا ګوره وک سمون چې کړه دوا اوبجیکټ هم جوړ کړل دا کلاس والا چې اوبجیکټ هم جوړ کړل دا تاسو کته شو ای او بی په دغه ای کې دا ټول ممبر دي سیم ټو سیم دا په بی کې هم دي په ګیټ فنکشن سره چونکه په دغه کې کا وکسو ګیټ فنکشن پکې شته ای ډاٹ ګیټ دا ډایرکټ کال کېدی شي چلا ځکه دا پبلک ممبر دي په دغه باندې چې کال شي نو په دغه کې مونږ وکړو چې کوډ یې څه دی کوډ دی په دغه کې ډاینامیکلی انټر کا کیلومیټر انټر کا هارس نو دا کومه ډیټا چې په دغه باندې واخلي دلته به مونږ سره سیو شي چې څه شی کې تعویر کړلو بیا مونږ څه شی کړی لاندې ویر کړی چې ای ډاٹ شو نو الریډی مونږ سره دا پبلک ممبر فنکشن دی نو ای ډاٹ شو به مونږ سره کال شي په ای ډاٹ شو باندې به دا فنکشن کال شي چې دا کال شي چې په دغه کې کومه ډیټا دا به مونږ سره راشي او په ډسپلی یا په سی آؤټ سټیټمنټ سره مونږ دا چیک کړو ډسپلی کړو بیا مونږ د بی والا ډیټا ډاینامیکلی واخسته
بیا هم چشې کړه دا هم شو کړله اوس دا دواړه چې کومې ویلي وي زه دا غواړم چې سره ایډ کړم نو ایډ لپاره ما دلته اے چې کوم آبجیکټ دی په دغه کې چې کومه ډیټا ده ډاټ دا ما ولیکلو ایډ فنکشن ځکه چې دلته مونږ سره ایډ فنکشن شته او په ایډ فنکشن کې دننه به څه شی لیکي آبجیکټ پې لیکي همدغه کلاس والا نو همدغه کلاس چې کوم دویم آبجیکټ دی بی دا پکې مونږ پاس کړلو چې پاس شو دلته مونږ سره چې کوم بلاک دی دغه بلاک لر راغلو په دغه ځای کې تاسو کتلی شو مونږ سره دغه نه مونږ څه ویلیو نه ریټرن کوو وایډ هم لیکلی ځکه چې مونږ سره لاسټ سټیټمنټ ریټرن نشته دی ایډ فنکشن دی اوننه مونږ د همدغه کلاس څه شی لیکلی چونکې ډایرکټ دا اوس زه که بی ولیکم یا مطلب دغه آبجیکټ نامه ولیکم نو دلته به دغه ویزیبلټي نه وي دا به ماله په ایرر راکوي دغې وجې نه ما دغه کلاس نامه اول ولیکله مطلب دلته چې دا کوم ویریبل یا آبجیکټ زه ډیکلیئر کړم دا د کوم کلاس سره تعلق لري د سکوپ ریزولوشن آپریټر دپاره مونږ دلته دا لیکلی دی نو دلته مونږ سره ټریول کلاس شو دغه آبجیکټ مونږ ولیکلو دغه آبجیکټ دی چې کوم په پیرامیټر کې به پاس کیږي مطلب دا چې د دغه کلاس چې دلته کومه ډیټا ده فار اگزامپل دلته مو څه شی ورکړلو دلته مو ورکړو 15 کیلومیټر او دلته مو څه شی ورکړو دلته مو ورکړو 3 هارز دلته مو څه شی ورکړی دلته مو 3 ورکړی 3 کیلومیټر فار اگزامپل شلمان نه چې سخت لوړې ژورې دي دای په څومره کې ورکړی دای هم ورکړی په 3 هارز کې اوس زه غواړم چې دای دغه سره جمع شي د کیلومیټر سره او دای دغه سره جمع شي دغه لپاره مو څه شی لیکلی مو لیکلی اے ایډ او په ایډ کې مو څه شی لیکلی بی مو لیکلی نو په دغه اے کې چې کومه ویلیو ده دا کې څه شی 15 دا جمع کړه څه شی ولا د کیلومیټر ولا دغه سره جمع کړه د 3 سره او واپس دلته څه کوي یو ویریبل ورته مونږ یې سین کړی پخ کې واچو نو دلته به شی راشي 18 به راشي داسې چې دا کوم هار ولې 3 پلس او دا چې کوم دی دا 3 دا سره جمع کا او په دغه ځکه مونږ سره اصل کې دلته مونږ یو سمیشن ویریبل ټیمپرری ویریبل جوړ کړی د کیلومتر د پاره او دلته مونږ سره فار اگزامپل د هار د پاره یو ټوټل ویریبل مونږ جوړ کړی دا کې به شی شي مطلب دا چې 18 کیلومتر ډیسټنس دوړو کا سونو په 100 کې په 6 هارز کې کړی دی نو دا اوس مونږ شی وکړلو یوزینګ اصل کې مین مقصد صرف په دغه کلاس کې دا دی چې کلم تاسو ایډ فنکشن یا مطلب یوزر ډیفاین فنکشن کالینګ کو نو نارملی کلم چې مثال په تور باندې دلته مونږ سره یو آبجیکټ وي او آبجیکټ سره ته یو فنکشن کال کې دا فنکشن یوزر ډیفاین فنکشن دی دا فنکشن مونږ په مختلف ورژن کې دا یو ورژن شولو چې په پیرامیټر لیست کې هیڅ شی نه وي دا یو فار اگزامپل بل ورژن شولو چې دلته یو سنگل ویلیو وي دا سنگل ویلیو مونږ سره څه وي دا مونږ سره بیلټین وي مطلب دا مونږ سره انټیجر وي دا مونږ سره فلوټ وي دا مونږ سره کریکټر وي دا مونږ سره لانګ وي مختلف قسم بیا مونږ یو بل ورژن هم کتلی چې دلته مونږ سره دا ویلیو د یوې نه زیات وي ملټیپل وي خو سټیل دا څه شی وي دا بیلټین وي دا خو مونږ آلریډي کتلی دي اوس پکې دا نوی ورژن دا همیشه لپاره دلته ګوره په ریټرن ټایپ کې هم تاسو مختلف قسم ګوره کلن که مونږ یو یوزر ډیفاین فنکشن وکسو فار اگزامپل سیګنیچر ته زه جنرل ولیکم مونږ سره څه شی وي ریټرن ټایپ وي ریټرن ټایپ نه بعد مونږ سره د فنکشن نامه وي او دلته څه شی وي پی لیست یا پیرامیټر لیست اوس اوس فی الحال مونږ په دا پیرامیټر لیست باندې فوکس دی په نیکسټ کې یو کلاس دوه بعد به زه تاسو ته دام وښم چې همیشه لپاره ګوره د ریټرن ټایپ کې مونږ نارملی چې کتلی دلته مونږ کتلی نو ریټرن ټایپ مطلب مونږ نو ریټرن ټایپ په کوم کې وکتو په کنسټرکټر کې وکتو چې شی نه وي یا به دلته څه شی وي دلته به ریټرن ټایپ وي اوس په دا ریټرن ټایپ کې بیا مونږ مختلف قسم وکتل فار اگزامپل وایډ هم کېدی شي دغه نه علاوه دا انټیجر هم کېدی شي دا فلوټ هم کېدی شي دا کریکټر هم کېدی شي دا سټرینګ هم کېدی شي نو دا که مونږ وکړو دا ټولې مونږ سره څه شی دی بیلټین دی کنه مطلب دا چې اوسه پرې چې تاسو کتلی دي یا به هیڅ شی هم نه وي ان کیس آف څه شی کنسټرکټر ورسره کوم یو فنکشن ډسټرکټر په کنسټرکټر او ډسټرکټر کې په ریټرن ټایپ کې دا مین ډیفرنٹ دی دا نارمل فنکشن او دا کوم سپیشل فنکشن دی چې په سپیشل فنکشن کې په ریټرن کې هیڅ شی مونږ نه لیکو خالی پرېږدو اوس که مونږ وکړو دا نارمل فنکشن چې کوم وي په دغه کې ریټرن ټایپ کې چې هیڅ شی نه ریټرن کې مطلب یو ریټرن سټیټمنٹ نه وي مونږ په کې لاست کې ریټرن نه لیکو په هغه فنکشن په ډیفینیشن بلاک کې نو مونږ دلته وایډ ولیکو سٹرنگ ٹائپ ڈیٹا ریٹرن کہو مونگ سٹرنگ ولی کو کہیں انٹیجر ریٹرن کہو انٹیجر کا فلوٹ اس مثال پر طور نو اپڈیشن بے توستا بپا نیکس کلاس نیم کی بزر توستا وخم چھے کہ مونگو گوڑو چھو یو یوزر ڈیفائن چھے وہ کو آبجیکٹ ریٹرن کو آیا اوس کا وکسو په دغه ټولو کې سنگل ډیټا به وي مطلب یا به انټیجر وي یا به سټرینګ وي یا به کریکټر وي یا به فلوټ وي اوس کا مونږ وکسو آبجیکټ څه شولو نو په آبجیکټ کې ملټی کمبینیشن وي انکیپسولیشن وي چې شي ولا دا ډیټا پلس مونږ سره څه فنکشن نو دا ته په یو فنکشن پر ریټرن کې یو یوزر ډیفاین آبجیکټ هم ریټرن کولی شي صرف په دغه لیول پر چې پته هرته وي چې څوک نه بختنه وکړي مخکې پروګرامینګ کې بروشي هرته کلیئر به شي
اوس دلته چې کوم د پیرامیټر لیست ته په پیرامیټر لیست کې مونږ شي کتل فور ایگزامپل نو ویلیو مطلب هیڅ شیم پکې نه لیکو خالیم پریخي په ملټیپل کې سونو کې مونږ ګورو چې مونږ پکې چې شی هیڅ شیم ونه لیکو یا په بازي کې پکې مونږ وایډ ولیکو لکه په مین فنکشن کې کدو سو کو په پیرامیټر لیست کې مونږ وایډ لیکو دغه نه علاوه یو سنگل ویلیو پکې پوسیبل دا اوس دا سنگل ویلیو مونږ سره مختلف قسم کې دی شي انټیجرنګ کې دی شي فلوټنګ کې دی شي کریکټ رنګ کې دی شي دا سترنګن کې دی شي دا لونګم کې دی شي دا مونږ سره چشې کې دی شي دا ډبلم کې دی شي اوس کده غټورو ته وکسو دا ټوله مونږ سره چشې دا بیلټن ډیټا ټایپ دی ور سره نوې مطلب ایډیشن چشې شولو چې دلته یو یوزر ډیفاین هم په پیرامیټر لیست کې ته یو کمپلیټ چشې پاسکال شي یو اوبجیکټ هم پاسکال شي نو په دغه اگزامپل کې مونږ وکړو چې یو اوبجیکټ اوس کا وکسې په اوبجیکټ کې فنکشن هم دی مختلف قسم ممبرز ډیټا هم پکې کېدی شي نو یو ممبر فنکشن کې به مونږ یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ سره کې پاس کوو نه پکې مونږ یو ټیمپرری اوبجیکټ جوړ کړلو د ټریول کلاس والا ځکه چې مونږ دا ټیمپرری کوم اوبجیکټ دی په دغه کې مونږ د ټوټل ډیټا سیو کوو لږ سره دلته سیو کړل دواړه هم سره جمع کړل په کوم سره چې مونږ کال کړی دی دلته مونږ چې په اے سره کال کړو کنه دلته مونږ په اے نو د اے والا چې کوم ممبر دی دا به ډایریکټلی اکسیسیبلی چې کوم مونږ پاس کوي د پیرامیټر اب په ډاټ آپریټر سره ته اکسس کوي نو دلته کوو کسې کیلومیټر پلس بی ډاټ کیلومیټر مطلب هغه کیلومیټر کوم یو اے کلاس والا دا جمع کړه د بی کلاس په کې چندنه چې کوم پیرامیټر په کیلومیټر کې کومه ډیټا اخ سره او په دغه ټیمپرری ټوټل کیلومیټر چې کومه ډیټا مونږ جوړه کړې په دغه کې سټور کا بیا دا هارس چې کوم دی د چشي والا د اے کلاس والا دا جمع کړه د چشي سره د بی کلاس د هار سره او چې کوم د ټیمپرری د ټوټل لپاره کوم مونږ هارز ویریبل جوړ کړی په دغه کې څه کا سیو کا او په لاس کې پسی آوټ سټیټمنټ باندې چې ټوټل څومره ټریولینګ شوی دی مونږ پرنټ کړلو په څومره ټایم کې شوی دی دلته یې وکسو یو نظر فار ایگزامپل دغه ځنه مو کمپایل کړلو څه ایرر پکې نشته دی کمپایلیشن نه بعد مو څه کړلو رن مو کړلو دلته مو له میسج راکړو چې څه وکا اول دا چې دوه میسیجونه راکړل چونکه مونږ پکې ډیفالټ کنسټرکټر الریډي خپل بره لیکلی دی نو په ډیفالټ کنسټرکټر باندې انیشلایز شو د ډیفالټ کې هغه نه ویلیو نه ډیفالټ ویلیو چې 00 چې هغه سنگل سټیټمنټ کې ملټیپل ویلیو لیکلی ورته 0 می ساين کړی دی هدلته لیکلی چې انټر کچې شي ټریول فار ایگزامپل مو 15 انټر کړلو په څومره ټایم کې په 3 غنټو کې هدلته میسج ورکړو چې یو هیو ټریول 15 کیلومتر په 3 غنټو کې اوس د سیکنډ اوبجیکټ په اړه غوړی چې انټر کا کې څومره کې ټراغې کړي فار ایگزامپل د 3 کیلومتر کړي په څومره په 3 کې انټر شولو نو دغه والی دا پرینټ کړلو چې دغه په مطلب 3 کیلومتر په 3 هارس کې دا کړي دی دغه نه بعد موږ سره شو ټوټل ټریولینګ شوې 18 کیلومتر په څومره کې په 6 هارس کې نو موږ په دغه فنکشن یا په دغه پروګرام کې مین فوکس داو شو په یو یوزر ډیفاین چې کوم ویریبل چې موږ ورته اوبجیکټ یو دا به په یو یوزر ډیفاین فنکشن کې په پیرامیټر لیست کې څنګه پاس کیږي یا به یو اوبجیکټ په پیرامیټر لیست کې څنګه پاس کیږي نو دغه پروګرام نه موږ ته دا شی کلیئر شولو دا ریکارډینګ به بند کوو